بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ تاسو ته یو بل تقسیم ذکر کوو د معنی په اعتبار سره په اسم کې. اسم په اعتبار د معنی سره دا په دوه قسمه لري. یو ته ویل شي متوحد المعنی او بل ته ویل شي متکسر المعنی. بیا دا متوحد المعنی دا په درې قسمه لري. یو ته ویل شي جزئی حقيقي، بل ته ویل شي کلی متواتی او بل ته ویل شي کلی مشکک. او متکسر المعنی تدیر فارم یو سو اقسام دي. یو ته ویل شي مشترک، بل ته ویل شي حقیقت، بل ته ویل شي منقول او بل ته ویل شي مجاز او بل ته ویل شي مرتجل. وجر اثر پکې دا ده چې اسم په اعتبار د معنی سره د دوه خال نه خالی نه، یا به متوحد المعنی یا به متکسر المعنوي. کو متوحد المعنی نو بیا بر دوه خال نه خالی نه، یا به علم مشخص وي یا به نه. کو چیرې علم مشخص نو د ته ویل شي جزئی حقيقي ورته وي، او کچری عالمی مشخص نو بیا بر دو خالنا خالی نه. یا به ذهنی او خارجي افراد به مساوي وي یا به ذهنی او خارجي افراد مساوي نه. کچری داسې وا چې ذهنی او خارجي افراد د دې مساوي وو نو دې ته بیا ویل شي کلی متواتی. او کچری ذهنی او خارجي افراد مساوي نه نو دې ته ویل شي کلی مشکک. او کچری متکسر المعنی نو بیا بر دو خال نه خالی نه. ګورو با طول معنو د فاربا علی سبیل الاستواء وزوی یا بنی. کچری طول معنو د فار علی سبیل الاستواء وزو دې ته ویل شي مشترک. صحیح شو. او کچری طول معنو د فار علی سبیل الاستواء وزنو نو بیا بخالی نه. معنی اول حقیقی به متروک وي یا به نه متروک. کچری معنی اول حقیقی متروک وا نو دې ته ویل شي منقول. او کچری معنی حقیقی اول متروک نه و نو بیا بر دو خال نه خالی نه. معنی اول حقیقی کې به مستعمل شوی یا به نه. که مستعمل شوی دې ته ویل شي حقیقت، او کنو نو بیا به خالی نه. یا معنی اول حقیقی او معنی ثانی کې علاقه وی یا به علاقه نه. صحیح شو. که علاقه وا نو دې ته ویل شي مجاز، او که علاقه نه نو دې ته شی ویل شي مرتجل ورته وي. پوه شو په دې سبق باندې که پوه پې نه شو. دغه شان د منقول لپاره درې اقسام دي. صحیح شو. پوه شو په خبره. نو وجر اثر په درې اقسام د منقول کې داره چې دا منقول بر دوه خال نه خالی نه. ګورو با د دې د فار ناقل او محسس په شریعت یا باندې کور دې د فار ناقل او محسس دا شریعتو نو دې ته ویل شي منقولی شرعي ورته وي. او کچری د دې د فار ناقل او محسس دا شریعت نو نو بیا بر دوه خال نه خالی اغه نه وي. یا بر دې فار ناقل او محسس دا عرف عامي یا به عرف خاص. کو عرف عام نو دې ته منقولی عرفي وي، او کو عرف خاص نو دې ته منقولی اصطلاحي وي. پوه به شوي په کو پوه به نه شوي. اوس راشي مونږ ردي سبق هغه اجرا کو. حیوانون نو څنګه وایو حیوانون. ګورئ علم تصور قسمي اول تصوری بسيط بدیهی ضروری مفرد قسمي ثانی اسم کلی متواتی. صحیح شو. پوه به شوي کو پوه به نه شوي. حمارون
علم تصور، تصور قسم اول، تصور بسيط بدیهی ضروری، مفرد قسم ثانی، اسم کلی متواتی، اسم کلی متواتی. سری پوه بشو که پوه بنشو. فرسون دی بل ته وګورئ، فرسون څنګه وباسي داسې علم تصور، تصور قسمی اول، تصور بسيط بدیهی ضروری، مفرد قسمی ثانی، مفرد قسمی ثانی، اسم کلی متواتی، کلی متواتی. پوه بشو که پوه بنشو. جمالون هم دغه شان دی، جمالون څه دی، جمالون دغه شان دی. پوه بشو که پوه بنشو. بل سریعون، سریعون دی کنه، سریعون علم تصور، تصور قسم اول، تصور بسيط بدیهی ضروری، مفرد قسم ثانی، اسم اسم څه دی، اسم بل بسری کلی مشکک، اسم کلی مشکک. صحیح شو؟ پوه شو په خبره باندې. دا شان قروء، قرون جاریتون دي ته وګورئ، قروء علم تصور، تصور قسمی اول، تصور بسيط بدیهی ضروری، مفرد قسمی ثانی، اسم مشترک، اسم مشترک. صحیح شو؟ پوه بشو په خبره. دغه شان چې کوم دغه تاسو وباسئ. صحیح شو؟ دا باکر پس څه پکې نشته ګوره ښه.